له دوه میاشتو مذاکرې وروسته هم ښکاري چې د دوحې بین الافغاني مذاکرات لا هم تضاد حالت کې دي او حل خواته نه دي تللي، او دواړه مذاکره کوونکي پلاوي مختلف دریځونه بیانوي. د طالبانو له دې وینا وروسته چې ګواکې په یوویشتو مادو کې کړنلاره د نومبر په 18مه وروستۍ شوې او یوه نسخه یې قطر ته هم سپارل شوې، افغان پلاوي وویل چې کړنلاره وروستۍ شوې نه ده، یوازې دواړه لورو د یوویشتو مادو په اصولو موافقه کړې ده، او د مقدمې په متن لا هم عمومي جلسې ته د نومبر په 18مه د کار د پاتې کېدو پرېکړه شوې وه. د اسلامي جمهوریت د پلاوي دغو څرګندونو ته سملاسي د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند ډاکټر محمد نعیم غبرګون ښودلی او ویلي دي چې د بین الافغاني مذاکراتو ټول طرزالعمل د مقدمې په ګډون دواړو مذاکراتي خواوو وروستی کړی دی. ارګلا هم وایي چې د جمهوریت مذاکراتي پلاوی پوره صلاحیت لري خو د اساسي قانون په چوکاټ کې. طالبان پر تاوتریخوالي باندې باور لري، دوی جګړې ته شدت ورکړی. د افغانستان د اسلامي جمهوریت مذاکراتي ټیم په ټول قوت او صلاحیت سره مذاکراتو ته تللي دي. د دوی د مذاکراتو اساس د افغانستان اساسي قانون او د مشورتي لویې جرګې سپارښتنې دي. سیاسي څېړونکي وایي چې دواړه لوري په خپلو دریځونو کې تنازل نه لري. د طالب غواړي چې قدرت ته راسي، د دولت غاړه غواړي چې دولت کې پاتې شي، او د پلاوی چې تلله د کابل نه دا کوم واک نه لري، یا تاسو کوم جوړ جاړی کوي خامخا دولت په دې باندې اعتراض کوي چې دا واک نه لري یا دوی باید دا کار نه وکړي، او د طالبانو لخوا هم داسې جزي مسایل وړاندې کېږي. د طالبانو دا ادعا چې ګواکې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره طرزالعمل هایي سوی او دواړه لوري توافق ته رسېدلي، خو د افغان دولت له څرګندونې بیا ښیي چې هیڅ ډول توافق نه دی ترسره سوی، دا د دې ښکارندویي کوي چې لکه څنګه چې پخوا هم دا اندېښنې وې چې دا مذاکرات به هیڅ نتیجه ورنه کړي. د دوهې په خبرو کې د دوګونی نظر د سرګندولو وروسته نن افغان سیاسي مشران د ولسمشر غنی سره ډیره شوي. ځینو سرچینو ویلي چې سیاسي مشرانو ولسمشر غنی ځینو توافقات ته هڅولی دی، خو ارګ دومره وایي چې د سولې په پروسې خبرې شوي دي. په دې دنه کې د سولې پر پروسه د مصالحې د عالي شورا پر جوړېدو پر څرنګوالي باندې او د دې شورا د لومړنۍ غونډې د جوړېدلو په اړه باندې مثبت بحثونه وشول. پخواني طالب چارواکي انګیري چې نور په کړنلاره کې څه نه دي پاتې او که پاتې اختلاف هم وي ښایي جزوي وي. د قطر حکومت هم په جریان کې دي، نو دا چې نه کیږي او دلته د دې طرفه دا ویل شوي دي چې توافق نه دي سوی یا پیشرفتي نه ده سوی، د دې یګانه علت دی چې بولم چې د دواړو تر مابین یو څوک شته نه. دا چې د کړنلارې په سر وروستی حل به کله اعلان شي او مذاکرات به د اجنډا اصلي برخې ته کره داخل شي معلومه نه ده، او دواړه لوري په خپلو موقفونو ټینګ ولاړ دي. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.